سلامونه او احترامات قدرمنو د خبرونه زبا سرتور يم ډاله پلاس یو زل بیا د تیر په چیر ستاسو په درانه خدمت کې افسر افغان حاضر یم قدرمنو د دغه خبرونه د لارې منګه یو هڅکو چې په پښتنه سیمه باندې په خصوصي ډول او په دغه ملک کې په عمومي توګه سمره میرمنې دي پیغلې دي او بیا ماشومان دي زمونږ د خبرونه د نوم نه سرګند ده چې زبا سرتور یم د دې سیمه سرتور ته پیغلو ته میرمنو ته کمی ستونزې دي څنګه کېدای شي چې دغه ستونزو د حل د پاره مونږ لارې چارې خپلې کو بیا په دې سیمه باندې په دې تبجنه خاوره باندې څوک لګیا دي د میرمنو د پاره حل ځلې کوي کارونه کوي د هغه خلکو आवाज مونږ تر تاسو در رسو زمونږ یوازینې مودا دغه ده چې څه روان هم دي تاسو نه ده چې هر څه ولاړ دي یا د جمود ښکار دي کم څه چې روان دي نو هغه مونږ تاسو سره شریکو د دغه لړۍ په کړې کې نن زه د ډېرې محترمې وفا وزیر سره ناسمه وفا وزیر څوک چې د شمالي وزیرستان یو ډېر زیرک کلک او پیاوړی आवाज دی ماته د خان زمان کاکړ صاحب یو شعر را یادېږي چې د میرانشاه د نړېدلي خار تصویر در لیږم نور درته هیڅ هم د ننګونو د زوال نه وایم زمونږ ژوندون په نوم باندې یوه ټولنه دې ورا شروع کړې ده او د هغې د لارې د میرمنو دپاره ډېر زیار وباسي ډېرې هلې ځلې کوي او بیا هم په دغه کې ویمن پروټیکشن ونګ د دې چیف ایگزیکټیو آفیسر هم وفا وزیر پخپله دي نن را سره ډېره محترمه وفا وزیر ناسته ده د ماشومانو دپاره د ترانسجنډر دپاره او د ښځو دپاره ډېرې هلې ځلې کوي وفا په خیر راغلې ستړی مشي تھینک یو سو مچ خوشحاله سي خوشحاله شي ډېره زیاته مننه کومه چې تاسو په دغه شیبو کې مونږ ته وخت راکړو مونږ سره خپل آواز شریکوئ وفا ړومبېره ته دا ووایئ چې عمومي توګه دا سوچ دی په چاپیرچل کې په ټولنه کې چې وزیرستان کې خوب تعلیم نشته دی هلته خو ښځې په کورونو باندې قید دي هغه ډوبار ته راوتی نه شي یو لوی اړې ګړې دی د وزیرستان د سیمې نه یوه ماشومه هلته د هغې زیږون کېږي سترګې غړۍ تر پېښوره راځي بیا په دنیا کې ګرځي نو دغه سفر را سره په لنډو ټکو کې را شریک کړئ دا مو څنګه ممکنه کړه واقعی وزیرستان چې شکل امی لیٹریسی ریٹ ورک سی آ 1.5 تے دی فیمل دے پرا لکہ دا ډیر زو ته حیران کون خبر ا دو ډیر زو ته خفغان خبر ا دو چې 1.5 صرف لیٹریسی ریٹ تے دی فیمل دے پرا بے اغیزی شي شکل مو ٹائم تیر کړو مو کله د ټول انوایرنمنٹ جج کړو چې دلته خو فیمل سر رائټس نشته ټول رائټس ای وایلیټ کیږي چې کم بنیادی بیسیک رائټس سی رائټس ټو ایجوکیشن رائټس ټو ڈیسیژن اغا نه ته ملاو کیږي نو په ای ټائم شي مو زون سره اراده وکړه چې وای دې ټایم دې ځای شي ټایم تیرول ډېر زیات مشکل دی اور دا زه اول کړای شي چې کله زه دې ځای نه مخ شي روزه اینا بعد زه زون سترونګ کا زه زون ایجوکیټډ کا زه زون امپاورډ کا چې کله زه یو سترونګ پرسنلټی شیپ شي بار روزه نه بعد زه دې وزیرستان جل کې دې پورا چار کړای شو نو دې د وجه هغه ټایم شي پوینټ وو ټریګلینګ پوینټ وو چې ما چې کزه دې ځای شي پوتې شو به زه مخ شي نشارت لای دې ته پورا وې زه وې دې ځای نه بهر روزه اینا بعد زه دلته تلای شو بچی ته ایجوکیشن شتا نه سکولز نشتا نو اې د پرې مشکل چې کوم مخشي کوم سکول وو چې مو سکولینګ ټوچی پبلک سکول وو آرمی پبلک سکول وو هغه به ټایم سره ختم شول به یو ګورنمنت جلکی ولا یو سکول وو آیا بیا طالبونه او د آرمی او د جنگ صورت کې بالکل ختم شو نو د دې وجه معاول چې چلو زوی ایجوکیشن چې د بهر په خبرته ولا شدې نه ما ایجوکیشن به خستلو پیرا کال په وځه واپس وزیرستان ته امتحانات د پاره وزت ها یعنی از دا کړو تاسو دلته کول امتحان انرولمنٹ والته او جی بالکل بچالته سکول الته الاوډ نو الته باقاعده اعلانو نشو چې بای جن کی وینه راضی سکولز ته بس امتحان پر ورځ راضی نور ورځو کې وینه راضی او اغم ټایم مونږه تیر کړه دې چې کله ما پیپر کولا پاغي کې شاته یو میزایل کلاو شو اغه شاته او لګید او مونږه پیپر کولا اغه کې میډم راته چې نه کې نه کې نه سم نه دي شوی خیر د پیپر کوي تاسې ټایم مونږه تیر کړه دې نو خو ما بس یو شو کو بس ما سره اپورتونټیز وي ما ته مور ویل چې کته دلته سیټل کول غواړي دلته سبق ویل غوډي دلته او یا سبق تللې ضرورت نشته مو چې کا زبې وفا شو د خپل وزیرستان سره به دی وزیرستان چارې سکو او وفا څنګه به وفا کې دي بالکل چې یو انسان دا غواړي چې سبق وې ما ز 18 19 ګریډ افسر شمه ځان لیو ژوني راته خګاړې بنگلا خو وفا هغه چې زونه انتخاب نکړه د دې هر څه په شا باندې تحریک سره علاقه دار خو ډېر ستړې ده چې د نورو مېرمنو لپاره کار کول بیا وزیرستان ته تلو په دغه غرمو کې سلې غلې کې نو دې په شا کم تحریک ده
موقت چې جلکی ډېر زوته ډیپرایو شوی دی اغه دې پور اغه رائټس ته پورا سی کې خبره نه کو نو مول چې قضا ځ خپل زوند پورا لگا چې مو په قسمت مو یو ویژن دی چې مو په قسمت شې خدای پاک سلی کلی بیا به متاسیم ملو کیږي اغه مو نه سی کې نشي خوستای هو قضا دا فیسیلیټی یا لگژریس لایف انتخاب وکم به ډېر جلکی چیر تنو سیدی جہالت تاریکیو کې نه سیدی نو اغه هیلپ وی بسو کوي نو اغه د پر اسو کم نشتا فلحال ز صرف واحد یو فیمیل یم چې وزیرستان نه راوتلې هم ډېر زیات سیکریفایسز ډېر زیات ټربلز ډېر زیات مصیبتینه ما فیس کړ اینا پس دې مقام ته راو رسیدم او زمم چې اغه نه ټولې جن کې دون سټیج ته راو رسې چې کم سټیج باندې زم اوس پچ ال ته ډېر اوس پچ ډېر زیات رائټس وای لیشن او شو د فیمیل فیمیلز نو دې د وجه زوانم چې ټول ایجوکیټ شي امپاور شي او ځانو لپاره سو کی اغه تم پته ولګي چې وای زم فیمیل یم زم انسان یم مام سره حقوق دي اسلام هم رکړې دي او پاکستان لاس کې زم حقوق سي نو دې لپاره ذکر کوم وفا اکثر خلک داسې تا کوم کوي چې دا خلک د وزیرستان یا د قبایلی نور چې کوم سیمې دي هغه په نوم باندې مختلف چیزونه دی ول راځي خو الته په ګراوند باندې به کار نه کوي دوی یا په خبر کې ناسي یا اسلام آباد کې ناسي نو داسې کوم خبره خو تاسو نه مخ کړی واقعي دا خبره ده چې یر تتل اپروچ کول ډیر زیاته مشکل ده خبره تاسو دو چې یر ته یو کانسپټ نشته چې یو فیمیل ورسي هغه به سړی سړیو نه مانشي چار کو دا کانسپټ شته نه ول چې لکه زوی دري مزوي خپل کزن ته چې ته موسه لوټ شه او زدا چار کا ویچ تو دماغ خراب دی کلا یا نه یو دا کانسپټ نشتا او دې نه علاوه دا چې زب بیک اینڈ باندې چار کا بیک اینڈ باندې چار سره یو شو یو ایگزامپل در کوم چې مش فیملی شي اوبیسلی کلی شي یو دا روټین دی چې کلا کم سړی وی ایت ایوا خاص طور باندې یو دسترخوان سجاو شي او خاص خاص کانا چا کم خخ شي زی اپ کې کیک دل شي ان پس اغه نه بیا اور خزی چې وی اب یلې کینی او پاغه کې چې کم شي زونه وی نو اغه خوري نو ما اوبجیکشن کول چې دا سړی ولې بیل کینی او د خزه اغه خزی دي نو دا بیل ولې کینی نو اغه چې بس دا کې غیزه ویلان په هغه ما کم کزن زوی ما وې کم ترنه وی اغه درمیان کې زکه نستم نو ماته ټول چې دا خوټی را به شرم ته تا خو مغه ده خو هغه کانسپټ ما چې نه देयर شود بی ایکوالټی دی شود ریسپیکټ ایچ اذر اف देयर ار هیومن سو देयर ار هیومنز اس ویل نو هغه مې دا کول نو ټایم ټایم سره هغه سو شو چې زوس بیا کلی تزم نو ټول په یوزې ناستوي سو ات لیست دا چینج ما راوس دې شانتي چې کم انډور اکټیویټیز ا کولی شم هغه کوم او چې ماته سپورټ ملاو شي ګورنمنت طرف نه آرمی طرف نه زه به غواړم چې هغه فیملز د پاره ذکر وکم هلته ما ډېری اراده دي ډېری ایډیاز دي خو فلحال چې دا دي سر مجبوریا نه دي چې هلته نشم تللی صحیح زمنګ ژوندون ټولنه کله په وجود کې رااله او د دې د سوري لاندې تر اوسه پورې تاسو څه کړی مو چې کله انټرمیډیټ وکړو وزیرستان نظر پېښور ته رول هایر ایجوکیشن دی پورا چې کله زه هایر ایجوکیشن دی پورا پېښور شي مو پېښور یونیورسيټي پېښور شي چې کوم یو یونیورسيټي دو لوکل هغه شي چې کله مو اډمیشن وکړو نو مو یو شای وخت لو چې فیمیل رائټس وایلیشن از ناٹ اونلی دی پارت اف وزیرستان اټس ایوری ویئر if it is Peshawar, if it is America, if it is Lahore, so female rights violation is everywhere. So that is sirf Waziristan ya that is sirf fata issue na da har zai ke da har jine da har yo female issue da no ma vil chi start khwasam khastal di no zavi these in start alum no chakal as a student wam bachelor life da si vi yo obviously chi university life ta yo kasrashi no aghi ranginiyo ke bilkul ورک شي چې فرندز نوی ملاو شي او ګرځي او مونږه مستی کوي خو هغه ټایم کې ماویل چې نه کزم مستیانو کې او زکه دیش زونو کې لاړم نو هغه وزیرستان هغه فاټا او د جنکو وی هیلپ سو کوي نو هغه ټایم نه ما کار سٹارټ کو سټرګل مې سٹارټ کو د جنکو د پراوال یوز مې کار کولو یا ما سره یو بل فیمیل مې واغستل بیا مې یو ورکوټ شانتي ګروپ جوړ کړو بیا ګروپ نه مونږه اکټیویټی سٹارټ کړ چې اخیری یو زمونږ ژوندون شکل کې یو ارګنایزیشن رالو څنګه چې تاسو خبر وکړه مستی مینه محبت شوخی دا فطرت دی د انسان جبلت کې ور سره راځي نو څنګه وفا وزیر په دغه جبلتونو باندې قابو بیا مون لکه چرته داسې زړه مونږ نه شوی چې تم مستی او کې خوشحالی او کې ټپا سندرا خلکو سره ناستا کنا هغه دردیدلې وزیرستان او هغه ځپلې قبایلی سیمه لري د سترګو مخې ته راځي هغه وا چې کله زه دل ته روغ لنګ نه اوبیسلی فیسیلیټیز وي اے سی لاګي وو ملټی میډیا وی لاګي وی اکچولی چیئرز وی اکچولی یې جلکی ور سره نوسته وی ژوند کیو نو نوستي ډریس اف طریقې سره نو مو وی زړه وشو چې کله کله زه دې کې سم جوړ شم خو بیا به مو ته خپل هغه خړپړ وزیرستان
ځان اړ یو چې هغه خړې پړې جلکې هغه ټپي بیرکې اوی متار یو دې شوې چې کزه دې رنگیونی شي او زه دې شي کا مصروف شوم هغه جلکې چې مو په انتظار شینوستي دی هغه وی وفا انتظار شینوستي هغه هیلپ وی بسې کوي هغه ته ایجوکیشن پچ ډېر جلکې دی چې هغه فیمیل چې پیرنټس دی هغه ودکو پچ ریسورسز نه وی schools نشته پچ هر یو پیرنټس وزیرستان کې غوړي چې هغه فیمیل ایجوکیټ شي خو یته سکول نشته او هر څوک دانش افورد کوي چې پېښور ته خپل لیډر ولج یو سبق تعلیم په حاصل کو هغه مجبورې دي لوس هغه خپل لینا ودکو نو ډېر پیرنټس او ډېر جل کې مو په انتظار شي نو مول چې هغه دا خو وی بیا مو ته ملاو شي خو هغه وزیرستان هغه خال کې هغه فاټه د پوره چار دا مو کا وی بیا مو ته نشي ملاو کېدای تاسو چون کې د شمالي وزیرستان خلک سمره چې دغه ایرزي دغه ځې لګ د ابو هوا د وجه نه خېسته او مخکلي او دغه تاسو کوم د غرنګونه ښکاری په یو میل ډامیننت سوسایټي کې څنګه تر دې ځای راورسېدې څنګه مخبل لمنې د داغونو نو ساتلې او څنګه زمونږ نورې خويندې مېرمنې کدا محل د خبرونه ګوري اغه ته کم یو هله امید ورکوي ځکه چې دغه میل ډامیننت سوسایټي د دلته چې یو جنې درې قدمه اخلي نو اتلس خلک پسې ګرځي هغه پستر ګستر وګړي خوري وفا وزیر څنګه ځان دغه سه کمپوزټ او ساتو تر دې دمه خیر دا خو زه نشم ویلی چې زه بالکل پروټیکټ شوی یم ما سره ډېر زیات اوبویسلی یو وزیرستان شانتی ایریا نه راتلل او بیا په خبر کې میل ډومیننت سوسایټي کې کار کول پچ اوبویسلی هغه ما ایریا دا نو مونږه وزیرستان ول ډېر زیات بلکې ټول پښتانه ټول خلک ډېر زیات عزتدار خلک دي خو مونږه ول پښتانه کې یو دادا چې مونږه خزه چې په کور کې وی نو ډېر زیات پروټیکټ بهر چې راوځي هغه عزت ته خطر ده نو ما فیملی چې وکم ابو سایډ فیملی مې جواب وزیرستان ول اغه اوبجیکشنز دي چې دا وی سنگ بهر راو زی دا وی سنگ کېږي دا مونږه عزت وی خراب شي کدا دې سره خدا نه خواسته سن سو شو نو مونږه پورا عزت وی دې سره خراب شي مونږ شامل به خاور سره خاور شي بالکل دا نام دې مونږه یو خاندان دې او ټول به مونږ ته بیا غارا کوي نو اغه کې ټول ناول زی دا وم چې جن کې چې سوپر پزان بن اعتماد نه وی کنه سم نشي کوله ما ته پزان بن اعتماد ما ته پته چې ما ځان بن کنټرول شتا ما ته پته چې چې زه کم یو ویژن سره راوتلې او زه څه کول غواړم زه په دې شیزونو کې نشم راتلې خو خیر اغه ځین کې ډېر اوبجیکشن را بنه او شو وزیرستان سایډ نه فیملی سایډ نه ډېر اوبجیکشن وو 24 دي چې کله ستا فیملی لګ ډېر ستا خلاف شي اوبسلی به ټول خلکو ته شی ملاو شي چې به فیملی طرف نه خو سپورټ نشته اوس اٹیک پکولې شي اوس دا یو ازیدا نو چې دې سټیج پر تر اوسه پرې اور فیوچر کې هم زېوا جنې هم او بل دا پیغله هم اوبسلی دا شیزونه ور ماته مخ کې راځي نو دا ما پرې دا چې زه خپل ځان څنګه پروټیکټ کولې شم او څنګه سترونګ ساتلې شم الحمدلله ما سونا کار چې دی ټول سړی سره دی خو ما ځان دونه ستلې دی چې یو سړی ما سره همت نه کیږي ایون فیس ټو فیس چې ما سره غلط خبره وکي نو چې کله ته خپل فیګر خپل چې تا کوم پرسنالټي وی پرسنالټي هغه ته بل کس ته اوخې کنه چې کوم شیان دی ما پرسنالټي دا نو قسم اسړې ځان پوي کی چې دلته سم نشي کیږي ایگزیکټلی چې هغه سپیس هغه ته ملاو نشي هغه سپیس نشي ملاو مونږه خزه چې دی کنه هغه تو میل ډومیننت سوسایټي دا سړی لګ او یا روي نو مونږه خزه او یریږي نو چې کوم سړی وی پاګه خبرو کې به مونږه لاړ شو نو چې کله لګ ځان مضبوط کی چوي چې واخزه چې کله مضبوطه شي کنه به الله سړو مقابله هم کولی شي په یوازې او زه خلاص نم زیاته کولی شم قدرمنو زمون خبره تری و روانې وي په دغه شیبو کې وړې شانته د می وخت شوي د مکه مونږ سره اوسې بیا راځو اتیا او کالو راسه په معاشره کې دغه خبره زاوره ما چې چا سره مرکه کوم چا سره انټرویو کوم چې معاشره کې ژوند ګران دی ټارچر کې کومه بهر نو دا به ټول عمر زمونږ د پیغلې مېرمنې دغه سخت تیرې کړي سړولم څه پکار دی لکه غولم خپل رویه بدلول پکار دی په دغه اړه به تاسو سوای زه چې چرته سړو سره ملاو کېږم مې سړو سره چې کومه اویرنس سیشن وي زه هغه ته یو خبره کوم چې دنیا چې دا هغه مکافات عمل دی چې ته بل چا لور سره خور سره څه کوي هغه بل ورستا لور سره کېږي ستا خور سره به کېږي خدا خبره مونږ ولا څوک اکسپټ کوي نه مني نه او هغه م کېږي مونږه سوسایټي کې دا چې کوم د ماشومان ولا ریپ کیسز کېږي دا سونه زیات کېږي او سپیشلی پښتنه سوسایټي کې پښتون پښتو خو دمنه غیرتمن او غیرتی یو سوسایټي چې دیو خلکو مثالونه ورکول پاغه سوسایټي کې دا کېږي خپل کسانې کېږي ولې دا شیزو
دردونه ولې زیات شول دا غي خويندې محفوظ نه دي اوس یو رور یا یو پلار فریلی یا یو از خپل لور بهر نشي لګلې ولې پاتې هغه ته هغه په زړه کې یره دي چې ما کړې د مالور سره بکیږي ما کړې د مالور سره وګ دي د واچن نن صاحب مور پلار پلار یا رور په خور باندې یقین نشي کولې پاتې په هغه زړه کې یره ده چې ما بلچا خور سره کړې ده نو دې د واجه زه دا وایم همیشه چې سونه پرې تاسو بلچا سره کوي هغه به تاسو رکیږي او دا غا مو یقین مینه کیږي ٹرائی اوکے لکا دا ایکسپیرینس ہو کے دا شیز او دا ما تا ہو کیسز راضی کنا مالا دا شیزونا کیگی چے اور نن سبا اکثر وی چے دا ولے مطلب دا خلق نہ پوئے گی نوزا دا دے دے ویم چے اگا خلق جنگی بار ولے نہ پرگ دی اگا باہر ولے خور بنے ٹرسٹ نہ کے چے پاگی کہ یرا دا چے ما بل چا خور سر کڑے دا نو دے دے وجہ زنا پو بدل اگا یرا دا بدل یرا دا پزر کی دے دے وجہ خور ٹرسٹ نہ بل کیگی پدے جنکو بندے یو دا ہم دے لوئی ٹک کیگی پٹھولنہ کی خلق کئی چھ کم جنے چھ دا کور نہ بار توزی چھ تن جو کے پاتی شی یا دا سی یونیورسٹیز تا لڑ شی جب این ای گز جب جوڑ شی سڑے اتاڑو سڑے نخ کاری دا واد چھ کم رشتہ دا پاگے کی آغازان نشی پاتی کولے پا کور کے کار لس نوروری آغا ہوا گیر شی دا غیز رو بے ہوا گواری نو آیا دا سی خبر رشتہ دے کدا اوم یو سٹیرو ٹائپس دا زوی دیتا دغه ویم چې دیس آل ار سټیریوټایپینګ خود خبره ده سیدا چې چتوی چې گز شانتی جب شي ا دې دې وجه چې سړی ته چې نو چې کله ته سړی ته نو وای کنه هغه اوبیسلی به ته خو بده خزه شوی چې ته هغه چې کم خواهشات نه پوره کوي نو ته خو بده خزه شوی اوس یو سړی ما سره هراسمنت کوي او زه په دې خوله باندې سپړ ورکم نو زه څه شوم ما جب ہم دونوں شو پاچے ز کار قوما ز این جی او کی کار قوما ز باہر روتل نو ز بدتمیز شوم نو آغا سڑی دی شانت خز نہ گواڑی آغا وائی چی کموں گا لاس وڑو کموں گا گورو نو خز رات چپ فی رات جاڑی ٹول عمر رات جاڑی نو دا خز سو کم نہ گواڑی دے دے واجا دا غا دے او چرتا پاتا شوا کور کارون خبرہ ڈیرے تاسے خزی دی چی کور کارون ہم کبھی اور معشومان ہم سنبھالوی او باہر ہم کار کوی خو یو فیمیل ڈیمانڈ اوکھڑو پلار کور کی لگا ما تا پلار وئی چھے تم کور کی کار ما کوا تا باہر دونا کرو نہ کوی تا خزو دا پارا کار کوی بل چا دا پارا کار کوی او تب بل ورز وادا شے تب خاون دا پارا کار کوی نو چھے تا دل تا دی صحیح ٹائم تیر کڑی وی نو ہر چا ما شان تے پلار نوی خو دا خبر دا چھے آغا مونگا شا سم ٹائمز آغا فیملی تا سے ورکی انوائرمنٹ ورکی چھے تا ریلیکس شا مخ کی دے شی ستا خاون تا نہ چھے واڑی پا آغی دا پارا وی تا خا کار کوی نو دا ٹول سٹیریو ٹائپنگ دی کلا خزا نہ خزا یو ڈیر ریسپانسیبل خدے پاک ڈیر زیات ریسپانسیبل چھے کم جینڈر جڑ کڑے دی دیٹ از فیمیل ٹول نہ زیات ریسپانسیبل ایون آ سڑی نہ زیات ریسپانسیبل چھے دا آ خزا دا یو خو خدے پاک حسن بل معصومیت سافٹنیس چھے کم دے ریسپانسیبلٹیز دا ٹول خدے پاک چھے خز تا ور کڑی دے مطلب دے چھے خدے پاک تا پتہ چھے دا دے شیز دے جینڈر کے دا خوبیشتا چھے دا برداش کی چھے دا حسن خوخون کی چھے دا دے پسادر کی پٹی دا دے پہایا کی دا دے پکور کی دا دے جینز ناغندی نو دا حسن وی خون بے آلے وی دے کے دے نزاکتو نوی دے کے دے آغا خپل ناز و اداوی نو آیا تاسو دا خبر منون کی یہی کنا خزم دا سڑی گوندی کلکا زگا بگا کی دے شیو دا کم کارونا چی سڑے کے نو دا خزم کولیش تا چی وا کشلی گوتی اوخلی ٹیک شوا یا کشلی پریش شای اوخلی اتا پٹاوی پا جیب شکشش دے آ تو لوس چکل تا گوتی اوگوندی تو لوس شی چار چاند ولگی جی تو تا تو لوس سر کشلی شی پا یو کشلی شی دے وجہ کشلی شای عزت ویر کئی ریسپیکٹ ویر کئی کشلی شای تا آگے تا آگا ریسپیکٹ آگا ویلی ویر کئی چاکی ما ڈیزرو کبھی نو کشل بول ایزا نا گوڑم زا عزت صحیح شوا چکیم یو پشتون کیم یو سوسائیٹی دے کیم یو کلچر کیم سوسائیٹی دے ایغیش نا چکیم چار کو دیٹ از ناٹ بیڈ چا ایف بیوٹی چې ته نظر نه په کور کې ناست وې نو ما امپاورمنت ما خپلوالې وچا کتلو او دا خبره ده او دې د واجه ډېرې ښکلې جینې دي او ډېرې سکلفل جینې دي په کور کې ناستې دي نه راوځي نو هغې دپاره زه یو آیکن یم ضروري نه ده چې هر څوک تاسو زه راغلی یم میډیا ته زه راغلی یم خلکو آواز جوړېږم تاسو ضرورت نه شي چې دلته راشي تاسو خپل حسن خپل چار دیواری کې مضبوط کې خو خپل سکلز یوز کی ډونټ ویسټ اټ په کور کې ما ویسټ کوئ لکه ډېرې جې
جی نکو دی ماسٹرز ہو کی ایم فیل ہو کی ایم ایس ہو کی پی ایچ ڈی ہو پکور کے ناس تھی وی نو زہدا نئے ویم چتا سو آغا فیل چا کم فیل کے تا سو خے ڈیر تا سے فیل دی چا چار دیواری کے پکور کے دنم کی دیشی خو خپل سکلز ما ویسٹ کوی خپل سکلز یوز کئی آغا اور امپاورڈ شے اخری پختن میں دا وفا چی پدی کے د میرمنو یا د خزو د پیغلو خپل څومره لاس ته چدیو د چیزونه انټرنلایز کړی دي چې موږ کمزور یو زمونږ سره جړه خون کوي زمونږ سره لوپټه خون کوي آیا پدی کې د میرمنو خپلم څه کردار او لاس شته ډیر فیمیل زون ته یو ورډ یوز کړی دی مظلوم فیمیل هیڅ کلم مظلومه نه ده او نه مظلوم خدای پاک نه هغه د پاره چرته هم په یوې ځای کې مظلوم ټکی نه دی استعمال کړی کا فیمیل مظلومه وه نو خدای پاک وه یا پھر چې کوم موږ پروفیټ دی صلی الله علیه وسلم هغه به چرته یوز کړی چې دا ډېر مظلوم دی دې سره به ډېر زیات رحم کوي هر ځای کې که تاسو وګورئ یو ریسپیکټ چې دې ته وایي ریسپیکټ ورکوي دې ته وایي عزت ورکوي دا ورډ یوز شوی دی نو ښځې ځان نه مظلومه خپله جوړه کړې ده چې هغې سره زیاتی کېږي هغه چوپ شي هغه آواز نه چګوي چې زه مو سره غلط وشه چې زه هېڅ خبره ده چې میج والا داسې فیمیلز دي چې هغې سره فار ایگزامپل هزبنډ یې وایي دربوی مطلب دا یو شی دا نامیش سوسائٹی یو حصہ دو پاچے امیش ولا ډیر یوټ سټډیون دی اویچ وی مو غیرات دا چې پر شز بنه سپور ورکم دا غیرات داینا دا سوری ٹو سے دا مج ډیر یوټ لو کیټیګری شی انوایټ کی چې کدا غیرات وی مونږ پروفیټ مثال دا کم یو پروفیټ پخپل مخز بنه اخپل لور بنه لاس اوچت کړي دي ټول نغټ مثال خو هغه دي نو دا غیرتی نه دا سوری ٹو سے دیٹ از بغیرتی نو دا خبره ده او هغې د پاره هغې ته سټاپ او نو کولې د ښځې پس لاس کې دي هغه وایي چې که زه خپل خاوند ته نو وایم نو ماته به طلاق ملاو شي ته نو خو وایا تن سٹاپ ہوا ہے تب زان ہم پروٹیکٹ کے استاد چی سنا لونا دی آغام ہم پروٹیکٹ شی نو دا یارا جنہ کو پزان کے خپلا پیدا کرے دا سونا پزان بین اعتماد نہیں تب زندگی کے ایوا جنہ ہم زان دا پارا سامنے شکو لی پل لنڈ اٹکو کی را سر اخپل پیغام را شریک کا دا محل با خویند و پیغلو میرمنو تصویر وارد Empowered yourself, believe on yourself, or request دے ٹولو سڑو تھا چی چاچا خوین دی چاچے لون دی چا پخپل لور بنے یقین ہو کے ٹرسٹ ہو کے تاسو گوری چی تاسو لونا کم زی تا تاسو نام رسے وی انشاءاللہ تاسو نام پو بلندیانو کی وی نہ کہ پاچے جینے چی دا آڈے رضی آتا سینسیٹیو دا آغا چی کلا پلار چی پسر بنے لاس کیک دی او باہر اپری دی کنا آ جینے ٹول عمر پزڑ کے یار دا چی زی وخپل پلار عزت آغای ما مو پلور چی کم پڑکائی دا آویز پا خوب رشنہ ملاو کما اے مو پلور سترگی ویزا اسمون ته رسان چې خلک یې مو پلور چې خپل وی چې دا مولید دو اس چې کله مو پلور ته خلک ارتي اغه په شرمې جن اغه وی چې وفا وزیر ای مولید دو اور مو پلور ته دا پراود نس ور کو چاپ مو بنه پراود کو نو دې وجہ بلیو اون یور اون سر خوشاله اوسې ډیر عزت من نه کوم د ډیرو خسته خبرو شریکول خوشاله اوسې قدر منو امین تنها سی بل کی وی چې روک دې شم خیر دې ما په روک ایمان را وړې دې امن یو مسلک دې ما په کلک ایمان را وړې دې او دلته دغه خلکو زکه توري نه غکړی دی دلته یو جنې په یو هلک ایمان راوړی دی دا د نن ورځې مرکه په دغه مرکه کې مونږ یو شعوري هڅه وکړه چې د وفا وزیر چې کوم سټرګل دی مهنت دی د هغې د وجې نه مونږ خلکو ته د یو انسپریشن په توګه باندې هغه مونږ وړاندې کړو په دې سیمه کې چې څومره هم پیغلې دي په هره پیغله کې یو وفا وزیر شته دی خو ضرورت د دې خبرې دی چې هغه په ځان باندې اعتماد او یقین څومره ساتي د دې سره د نن خپرونه پای ته رسي خپل کوربه افسر افغان ته اجازه ورکوي خاد آباد او بریالي اوسئ